علیکم زه رشید افاق په پروګرام روغ صحت کې تاسو سره کلی ویم هیله مند یم چې روغ جوړ ښه تکړه او صحتمند به یم کله هم چې روغ جوړ نه وي صحتمند نه وي نو بیا پکار دی چې د ډاکټر انتخاب وکړئ او د بیمارۍ تشخیص وکړئ چې بیماري څه ده ولې چې موږ همیشه په دې خبره باندې زور راولو چې د هرې بیمارۍ علاج څه دی خو ضروري ده چې د بیمارۍ تشخیص وشي چې بیماري ده څه ده هغې نه پس چې کله تشخیص وشي بیا بیمارۍ کې څه کول پکار دي څه علاج کول پکار دي څه پرهیز کول پکار دي دا ضروري دي دا وخت موږ په سعید عادل هسپتال کې ولاړ یو په تخبایي کې چېرته چې سعید عادل هومیو کلینیک په نوم باندې ډېر لوی پرایویټ هسپتال دی دلته موږ اکثره راځو موږ اکثره د مریضانو سره خبرې کوو د ډاکټرانو سره خبرې کوو او بیا د هسپتال چې کوم سی او دی هغه سره خبرې اترې کوو او تاسو ته موږ دا په ګوته کوو چې تاسو ته پکار ده چې کله هم خدا نخواسته تاسو بیماران شئ نو پکار ده چې دا ښه ډاکټر او ښه علاج تپوس وکړئ بیا په کم ځای کې چې تاسو ته محسوسه شي چې دلته زموږ علاج ښه کیږي زموږ د بیمارۍ تشخیص ښه کیږي نو پکار ده چې هغې مخه وکړئ دا وجه ده چې موږ دلته راځو وخت په وخت باندې تاسو ته موږ د دې هسپتال افادیت د دې هسپتال علاج د دې هسپتال سهولیات په ګوته کوو دا وخت موږ سره د دې هسپتال سی او چې کوم دی کوم مالک چې کوم دی مشر چې کوم دی هغه ولاړ دی سعید عادل هغه سره به خبره اترې کوو سعید عادل موږ تاسو ته په دې زموږ پروګرام روغ صحت کې هرکلی وایو دا راته ووایه چې تاسو کم سهولیات مریضانو ته ورکوئ او د کمې بیمارۍ علاج تاسو سره پاسبل دی او ممکن دی اول خو شروع د پاک ذات په نوم باندې چې بخښونکی او مهربانه دی دویمه خبره دا ده چې ستاسو ډېره زیاته مننه ډېره زیاته شکریه چې د دې خپل ولس چې کوم دی وخت په وخت باندې تاسو راځئ او د دوی تپوس کوئ ستاسو هم مننه دویم چې کوم سهولیات دلته ورکولی کېږي نو الحمدلله هغه د هومیوپیتک نه چې زه وایم د ایلوپیتک په دنیا کې هم داسې نه چا کړي دي او نه به څوک وکړي یو خو دا ده چې دلته تقریبا الټراساونډ په نیمه بیه دی دویمه دا ده چې د ډاکټرانو فیس دلته نشته درېیمه دا ده چې دلته موږ د الله د رضا دپاره د صدقې جاریه په طور باندې لږ ورکوو روزانه درېیمه دا ده چې څلورمه دا ده چې دلته موږ سره زنانه ډاکټره چې کومه ده هغه د اسلام آباد نه راځي الحمدلله هغې نه هم زموږ میندې زموږ خویندې چې کومې مسالې هغوی نارینه ډاکټر ته نشي ویلی نو هغوی راځي او خپلې مسالې دغه زنانه ډاکټرې ته وایي څلورمه پنځمه خبره پکې دا ده چې دا د خیبر پښتونخوا د هومیوپیتک د ټولو د لوی هسپتال دی بله دا ده چې دا رش تاسو وینئ نو دې کې دا ده چې موږ سره څلور ډاکټران چې کوم دی هغه په ډیوټۍ باندې لکه مریضان ګوري او دوه ډاکټران چې کوم دی هغه موږ سره فارماسیسټ دي هغوی چې کوم دی دوایانې چک کوي هغه دوایانې داسې چک کوي چې لکه د یو مریض ته یو ډاکټر دوایي ولیکله نو هغوی بیا وګوري چې آیا د دې علاماتو مطابق دا دوایي ده او که نه ده بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو بل ډاکټر له بل فارماسیسټ نه لړ شي دوایي نو هغه چې کله دوایي جوړه شي نو هغه یې بیا وګوري چې آیا په دې چیټ باندې کومه دوایي لیکلې شوې ده نو دا د مرض مطابق ده او که نه د چیټ مطابق دا دوایي ده او که نه ده نو د هغې نه پس بیا زموږ بل ملګری ولاړي هغه پرې خلک پویه کوي نو الحمدلله دلته خلکو ته ډېر زیات سهولیات دي بل دا ده چې تاسو به اوس خفه کېږي خو مخکې به خلک پېښور ته او اسلام آباد ته علاج ته درتلو اوس الحمدلله تاسو په خپله باندې به ووینئ د پېښور د ډیایي خان د بلوچستان د لرې لرې ځایونو نه دلته خلک علاج ته راځي هغې دپاره موږ دا سیسټم شروع کړی دی چې بره د تیمرګره کې زموږ یو برانچ دی نو په هغې ته چې کوم د دیر باجوړ مینوالو ته کوم هغه اسان دی هلته وله راځي بل انشاءالله تعالی زموږ په بیشام کې هم یو برانچ دی کله چې دا پروګرام نشر کېږي نو زموږ د بیشام د کلینیک افتتاح به شوي په 1 دسمبر باندې د هغې افتتاح ده د هغې د باقاعده د 1 دسمبر نه هلته هم مریضان راتلی شي خپل چک اپ خپله معاینه کولی شي زنانه ډاکټره به بیشام ته چې کوم دی نو د خالي په ورځ ځي تیمرګرې ته چې کوم دی نو د اتوار په ورځ ځي نو دلته الحمدلله موږ پیسې نه دي اسره کړي دلته موږ د خپلو مشرانو د خپلو خویندو د خپلو میندو هغه خدمت اسره کړی دی د نورو ډاکټرانو د زیاتره ډاکټرانو د دې نظر چې کوم دی هغه په جیبونو باندې چې څنګه به دې مریض د جیبه پیسې راوباسو څنګه به د لاس تروړو څنګه به دنه پیسې اخلو الحمدلله دلته نه زموږ د ډاکټرانو او نه زموږ د سټاف او نه زموږ خپله داسې اراده شته چې موږ دوی د جیبونو نه پیسې راواخلو د دوی د زړونو نه د دعا اغوستو مطلب دی زموږ چې دوی دعاګانې وکړي د دې وجې نه او بل سهولت پکې دا دی چې دلته د هومیوپیتک د کپلو اوریجنل دوایانې دي ورسره موږ د جرمني دوایانې هم دلته زموږ سره د پاکستانونو زیاتې چې کوم دی هغه موږ سره د جرمني دوایانې پرتې
نو اکثره لکه مونږ چې ګورو چې کوم هم برملکي دوایي وي نو هغه ګرانه وي نو دا د جرمني نه چې کومې دوایانې راځي نو ظاهره خبره ده چې ګرانې به وي که نه عام د معمول چې کوم ایلوپیتیک ادویات وي قیمت یې هغه شان وي نه د ایلوپیتیک په حساب باندې اکثر خلک وایي د هومیوپیتیک دوایانې دومره ګرانې دي د هومیوپیتیک دوایانې بېشکه ګرانې دي خو د هغې د لومبي او دویم خوراک سره هغوی ته د خپل وجود اندازه ولګي نو د ځان نه خواږه څه نشته د ځان نه خواږه څه نشته نو بیا خامخا په ځان باندې به لږې پیسې لګول غواړي نو دومره هم نه هغې کې بیا موږ ورسره ښه مکمل هغه پرسنټیج یې ترې کټ کړو نو دغه 2.5 2 زره 3 زره دغه پورې دغه حساب کتاب ولا برابر ځکه ما د بده ده موږ له کارخانهدار نه راځي موږ له سرمایهدار نه راځي موږ له چې راځي نو هغه غریبانان خلک یا د بټۍ مزدور وي یا په ګاډۍ ټماټر خرڅوي یا چې ته نور څه کاروبار کوي دیاړې والے راځي نو هغوی له موږ چې کوم دی د هغوی د وس مطابق هغه دوایانې جوړو چې کوم علامات دي د هغې مطابق وله د جرمني ورکو وله بیا ولا د پاکستان دوایانې چې کوم دی هغه ورسره د ریزرو په خیال باندې ورکو چې د هغه وله سپورټ وله ورکوي نو دغه حساب کتاب ورسره کوو خو الحمدلله زموږ پیسې نه دي سره زموږ دعاګانې سره دي او دا دعاګانو کمال دی چې الحمدلله په یو کال کې دننه په تیمرګره کې زموږ د سید عادل هومیوپیتیک هسپتال تخبه پرانسته وکړه 6 میاشتې مخکې اوس دا د په یو کال کې دننه زموږ د بشام د کلینیک پرانسته به 1 دسمبر باندې وشي نو دا الحمدلله زموږ د خویندو زموږ د میندو دعاګانې دي څومره تاسو په تیمرګره کې هسپتال شته دی اوس بشام کې هم کولوئ نو دا سیم سهولیات به هلته هم وي نه چې دومره رسېدل خو ناممکنه ده خو دلته چې کوم سهولیات دي نو هغې کې موږ کوشش کړی دی چې 90% سهولیات موږ هغوی ته ځای په ځای باندې اویلیبل کړي دي لکه د لنګر سهولیت دی نو دا ځای په ځای موږ نشو کولی دا د خیبر پښتونخوا چې کوم د ټولو لوی هسپتال دی سید عادل هسپتال نو دلته دا موږ ورکوو بقایا په تیمرګره کې چې کوم دی نو هلته دغه سهولیت نشو ورکولی صرف نور خو به د صحت خو به هم هغه سهولیات وي کوم چې دلته دي صرف لنګر چې کوم دی هغې کمې به وي د لنګر کمې به محسوسوي دور الحمدلله دوايانې چې کوم ډاکټران صاحبان زیرو د دې فارمیسیانې ځان له راټولې کړي دي په خپله طبع یې راټولې کړي دي که هغه د جرمني دي که د پاکستان دي که د سویټزرلینډ دي هغه ټولې دوايانې الحمدلله هم د دې فارمیسیانې وله روانې دي تللي دي وله او زی به وله هم د دې فارمیسیانې ځکه چې 2 نمبري زموږ خواهش دی چې موږ د چا سره 2 نمبري وکړو یا زموږ د مینوال چې کوم دی په دې کې به زموږ په شان نه وي ډېر پویه خلک به زموږ د پروګرامونو ګوري ډېر پویه خلک به زموږ د فارمیسي ګوري ودي ګوري د خیبر په شیشه باندې تقریبا د 2-3 میاشتې چې دا پروګرامونه هغوی ویني او زه خصوصا کیمرامین ته بار دا وایم چې زموږ د فارمیسي ورته ښیي ځکه چې دې مینوالو په ړومبي ځل باندې د هومیوپیتیک دوايانې ویني اکثر د پردې شاته به دوی له ډاکټرانو دوايانې جوړې کړې او خبره به ختمه شوه اوس الحمدلله دوی په د خیبر په شیشه باندې سالمه دنیا چې کوم دی د هومیوپیتیک دوايانو دوی ولیدي بالکل تاسو د سید عادل خبرې واورېدلې اکثره داسې څیزونه مخې ته راځي زموږ د دې میډیا په شیشه باندې زموږ د الکترونیک میډیا په دنیا کې داسې څیز کې ډېر احتیاط کول ضروري وي چې کم ته په میډیا ورکوي کم ته په الکترونیک میډیا باندې ورکوي ولې چې کومه خبره چې سید عادل وکړه چې دا ټوله دنیا ګوري نو ضروري نه ده چې زه انکر یم او بس زه آل نال او زه په دې خبره باندې پوه یم په ما نه به نورم داسې پوهان وي په خپل فیلډ کې چې هغه به زما تجربه به د هغې په نسبت 0 وي نو که زه کومه خبره کوم نو ضروري خبره ده چې کومه خبره په کیمرې ته مخامخ کوم نو هغه ضروري ده چې هغه به رښتیا وي ولې چې په هغې باندې بیا تور لګي په هغې باندې بیا الزام لګي په هغې باندې بیا خلک نیوکې کوي اکثره چې مونږ راشو نو دلته سید عادل چې کوم فارمیسي ده په هغې کې مونږ دوی سره خبرې اترې وکړو نو دوی یو د دوایي چې کوم ډبې دی هغه په ګوته کوي او ښایي د کیمرې مخې ته یې راوړي چې بای دا مونږ سره دا دوایي ده دا دوایي ده نو مقصد دا دی چې که چېرته په دې دوایي کې څه مسله وي نو دا خو په کروڑونو خلک ګوري نو هغه خلک چې پیژني دوایي چې بای دا د دې سیز نه ده او دا ښه دوایي نه ده یا دا 2 نمبر ده یا د دې کمپنۍ خانه ده نو هغه به خامخا بیا نیوکې کوي په سوشل میډیا باندې ایون داسې هم کیدای شي چې هغه بیا کیس هم وکړي چې بای دا چې کوم دی که نه دوی په میډیا باندې دا خبره راوسته ولې چې میډیا یو دستاویزي ثبوت دی دا یو دستاویزي ثبوت دی چې عدالت هم مني قانون هم مني رواج هم مني دنیا هم مني او هغه خلک هم مني کم چې په میډیا د مخامخ ناست وي او ګوري نو د دې هسپتال یو افادیت چې کم دی هغه خو موږ سره دا دی چې دوی هر څه په میډیا باندې راولي زموږ د خیبر په شیشه یې راولي او دنیا ته وړاندې کوي دی نه پس دویمه خبره سید عادل وکړه چې موږ ته خو غټ خلک نه راځي نو یقینا چې کم غټ سیاستدانان یا خو لندن ته ځي علاج کوي
کله پلیټونه کم شي، کله مجمع کم شي، کله چایونه کم شي، هغه لندن ته ځي. خو د پکې یو بل سیز هم هیر کړو چې دوی ته چې کوم خلک راځي مختلفې کټګرۍ د یاد کړي. یو سیز چې ما لیدلی دی هغه اکثره زمینداران دي چې کھیتی باړي کوي، د ځمکې سره وابسته دي، د ځمکې نه رزق راوباسي او بیا موږ ته تیاروي، موږ ته یې جوړوي، د دې جوګه جوړوي چې موږ هغه رزق وخورو. نو اکثره چې زه راشم دلته چا نه تپوس وکړم نو هغه اکثره کروندې کوي. نو داسې خلک هم اکثره شته چې دلته راځي او هغه د ځمکې سره یعنې کھیتی باړي سره وابسته وي. موږ به دې نه پس د سید عادل خبرې تاسو واورېدلې، موږ به دې نه پس د ډاکټرانو سره خبرې اترې کوو چې دوی کم سہولیات ورکوي، څنګه دوی علاج کوي. او اوس چې کم موسمي بیماریانې دي، موسم بدل شو، ګرمي ختمه شوه، یخني را روانه ده، خلکو ته څه احتیاطي تدابیر پکار دي او دوی دې دپاره د دې چې کومې موسمي بیماریانې دي د هغې د مخنیوي دپاره دوی څه طریقه کار خپلوي. راځئ خبرې به کوو د ډاکټر صاحب سره. مې چې تاسو ته په شروع کې ووایي چې موږ به ډاکټر سره خبرې کوو، بیا به د مریضانو سره خبرې کوو. نو راغلو ډاکټر صاحب سره به خبره اترې کوو. ډاکټر صاحب دا راته ووایه چې خپل بیک ګراونډ راته وښایه چې کوم ځای نه تاسو ډګریانې اخیستې دي، په کوم ځای کې پاتې شوي یې، د نوم او کوم ځای سره مې تعلق دی، اول سره دا خبر وکړئ. بس سر جی تعلق مردان سره دی او سارا کالج پرنسپل یم او دلته کې خدمت کوو سید عادل هسپتال کې، او پېښور یونیورسټۍ نه ماسټر کړی پولیټیکل ساینس کې او بي ایچ ایم ایس مې پېښور یونیورسټۍ نه کړی دی جی. او باقي بس دا خپل پند لګیو پکې تقریبا 2005 نه ما کالج جاین کړی دی او دغه وخت نه میټیریا زما سبجیکټ دی چې کوم دا میډیسن دی دا زما سبجیکټ دی. تر نن تاریخ پورې روان یو. نو کونسل ته هم لاړ شي نو خلک خو هغه بهرنی هم پروفیسري لیکلي، موږ ته پکې د ګورنمنټ د طرفه ایشو شوي چې راته پروفیسري که نه، ځکه زموږ هغه ټیچنګ ایکسپیرینس دونه شي چې د 10 نه بیا وړي په بره باندې. نو قانون دا دی چې تا ته بیا خامخا څه کوي لیټر به کوي چې داسې نه ده که نه جي. نو ځان سره برای نام نه لیکو نو وایو بد را باندې لګېږي چې پرې کې پیکې کې مرځي سټوډنټان دي نو وایي بچه لکه اوس دیم پراوډونه شروع کړه. موږ به دا ووایو چې هغه نجمیان چې وي که نه هغه هم اکثره ځان سره پروفیسر نجومي فلانه حالانکې بد ګڼو جي. خو دا د شاګردانو ته وایي چې ډاکټر صاحب ستاسو حق دی، ګورنمنټ د طرف نه دی، کونسل د طرف نه دی، نو دې کې خو څه غلطه خبره نشته. باقي تاسو دا کې نو بس ما یې زه لیکې چې ستاسو خوښې نو کوئ جي. نو دغه ترتیب دی روا دی جي. نو ډاکټر صاحب چې موسم بدل شو که نه، اوس یخني را روانه ده بلکې شروع شوې ده، دې دپاره تاسو څه انتظامات کړي دي او دې کې خلکو ته څه احتیاطي تدابیر پکار دي چې دوی د موسمي بیماریانو نه محفوظ شي او کمې بیماریانې په دې موسم کې ډېرې لګي؟ موسم خو دې سره چې کله دا یخ وي او خشکي ډېره وي نو د سینې او د الرجۍ مسلې ډېرې وي چې دلته به سور تھروټ کېږي، دلته به نیزل پرابلمس کېږي، د چیسټ کنجیشن به کېږي، عثمان ته خصوصا بیا نمونیا پکې کېږي، ټوخې پکې کېږي که نه جي. نو د هغې په وجه دا لکه دا سیزنل مسلې ډېرې شي. د دې نه علاوه بیا جي د دردونو مسلې وي، جوړ شو، ملا شو، پټې شوې، مشران خلک شو دا په دې کې غریبانان انوالو وي. جوانان سهار وختي کې څوک په موټر سایکل، څوک په سکولونو کالجونو ډیوټي ته ځي، نه غریبان هم د نزلې زکام شکار وي. هغې وجه ده چې موسم یخ دی، دننه سړی ګرم وي، رابار شي، هوا شي، نو هغې سرخي بیا د ټول نه خطرناک سي چې په دې سیزن کې کم دی نو هغه فالج. فالج په 2 سیزنه کې ډېر اټاکي، یو په ګرمۍ کې او په یخنۍ کې. په یخنۍ کې سړی ګرم وي احتیاط ونه کړي نقصان ته لاړ شي. په ګرمۍ کې هم د ګرمایش هغه اثر دونه ډېري چې هغه د یخولو کوشش کوي، په ځان اوبه اچول، لمبول، نو هغې سره بیا پیرالایسس کېږي. نو په دې سیزن کې خو جي دا بیماری لکه لازمي وي او خطرناکې وي. نو لحاظه احتیاط دا وي چې کم از کم یو سړی بار راوځي ماحول ته په ګاډي کې، په موټر سایکل کې، نو کم از کم یاره یو ماسک اچول، پر سر یو ټوپی اچول، بنین اچول چې کم از کم د دې نقصان نه خو بچي که نه، چې بالفرض بیا الله سره 15 ورځې اډمټ وي، علاجونه کوي، هغه ښه ده چې سړی احتیاط وکړي. دغه شان ماشومان دي په کورونو کې احتیاط هغې ته پکار دی چې یاره د ډېر یخ نه وساتلې، سکول کالج ته ځي چې د هغې دپاره هغه شان پروګرام وکړي. غریبي عجزي ده نو یاره یو عام کپړه، یو عام څادر خو اخیستی شي، ریتې ته وکړي که نه. سکول کالج ته لاړ شي، بیا د لرې کې کمره وي، هلته اوس مسلې نه جوړېږي خو چې په لاره دی سیف وي. بیا ماشومانو ته په دې دوران کې لکه کم ماشومانو ته د پوزې مسله وشوه، د چیسټ مسله ورته وشوه، د سکن ورته وشوه، نو دغه ماشوم نه دغه کس نه به وړی ساتل پکاري چې یاره دې ته بنین داسې وانغوستې چې د وړی وي او نه جوړ وي. دغې نقصانات دي، دته به رسا مسلې کېږي، ته به سکن مسلې کېږي که نه، تروټ انفیکشن دته به سیوا کېږي. نو که د دغه احتیاطونه کوي نو بیا هم دا کس ښه دته به تکلیف کمي. دغه شان په خوراک کې اعتدال وکړي چې یخ او ډېر غوړ دې څیزونه وساتي.
بالفرض که خامخا ورکولي شات ورکول شي انډوي شو ولا ورکه چې لږ ګرمایش پکې نیچرلی دی یو اسان سیز دی هر ځای میلاویږي هر ځای کې راغشتی شي که نه نو فایده به ډېرې لکه زیاتر خلک دوایو نه الرجیک دی مسله دا وي زه به تاسو ته وایم چې لکه د الرجي دوایي چاله ورکړي که هغه د چیسټ وي که هغه د نیز وي که سکین وي نو دی غریب بیا اونګ نه ودی غریب سترګې به پټي نو هغه طرف نه بیا خلک پریشان چې خدای علاج وکړم که پرېږدم دغه مسلې دي نو داسې مسلې دي ډاکټر صاحب خبرې تاسو واورېدلې ډاکټر صاحب دا هم وایي چې یاره ټیک ته چې علاج ضروري دی خو د علاج نه مخکې چې کم احتیاطي تدابیر دي کم احتیاط دی کم پرهیز دی هغه ډېر ضروري دی که تاسو احتیاط وکړئ تاسو پرهیز وکړئ نو بیا به د ډاکټر صاحب سره د ملاوېدو شاید ضرورت هم نه وي خو بهرحال بیا هم چونکې موسم بدل شوی دی یخني راغلی ده ګرمي تېره شوه انساني جسم چې کوم دی دومره زر ځان نشي ایډجسټ کولی زما خیال دی موسم په مطابق باندې نو په کار دا چې موږ تاسو احتیاطي تدابیر خپل کو پرهیز وکړو او د ډاکټرانو په وینا باندې عمل وکړو هغې نه پس په چې کوم دی که نه موږ بیا شاید چې ډاکټر ته نشو ایثار ډاکټر ته نشو محتاج او ډاکټر ته نشو مخامخ او بیا که به احتیاطي کوئ او بیا خپل ګرځئ او خپله منماني کوئ نو موږ سره یو ډرایور دی ډېر غټ دی که نه نو هغه ماشاءالله د 3 کسانو خوراک کوي نو که د لږ ډایټینګ کولی نو ظاهره خبره ده چې لږ به کم شوی وي خو هغه وایي چې بھائی 2 ورځې ژوند دی بس هغه ډېر دی بهرحال احتیاط ضروري دی او دا خامخا کوئ راځئ خبرې به کوو د مریضانو سره راځئ د ډاکټر سره خبرې تاسو واورېدلې د مریضانو سره خبرې کوو چې د دوی څه مشاهدات دي او څه وینا یې ده السلام علیکم بابا څنګه یې خیر کوم ځای نه راغلی د خیره د حسینه حسینه دا چېرته دی کوم ځای دی حسین دې ده کې ده د یو 2 میله کې ده څه تکلیف دی درته د الله څه تکلیف پې دی د خپو دی دا د سویم ځل دی چې دلته راځي اول ځل راغلی اول ځل دی څه درته ویلي وو چې دلته هسپتال دی هغې ته ورشه واو دا زموږ کلیوالو هغه راته وویل دلته ورشه او کانجي هسپتال ته ډېرې پیرې راغلی یم خو سر یې نه دی کړ په مخه ټیسټونه کوه ټیسټونه صفا دي هغه به دې ټیک شوي وي هغه کلیوال دي چې تا ته یې ویلي وو ټیک شوی دی هغې چې څه تکلیف و هغه ټیک شو بیا هغې نه به تا ته په خپې درد ټیک شو او زما په خپو هم درد د لاس مې هم نه راغونډېږي بس مونږ به دعا درته کوو چې الله تعالی شفا درکړي دلته چې څوک هم راځي نو بیا اکثره خلکو ته الله تعالی شفا ورکړي ټیک شي او لاړ موږ هم دا سوال کوو چې خدای ټول مسلمانان ښه کړي امین امین بل مسلمان ته چې دعا کوي دا د ځان دپاره دعا ده بالکل دا ټول زموږ وروڼه دي او دغه دي دوا به کوو ټولو ته ځان ته به هم کوو او نورو ته به هم کوو دلته موږ سره یو بل ملګری هم ناسته السلام علیکم څنګه یې ښې کوم ځای نه راغلی دا مې پلار دی دا دې پلار واه نو تاسو ته چا ویلي وو چې هلته هسپتال دی هغې ته ګاونډیان هم راغلي وو نو هغوی راته وویل چې هغه ټیک شوي نو ویل تاسو هم لاړ شئ ډېرو ډاکټرانو له لاړلې نو دا هم پکې وینئ نو څنګه و دلته د هسپتال عملا څنګه وه تاسو سره تعاون کولو هیلپ یې در سره کولو خوش اخلاقي سره در سره پیش ول ولې نه بس هر یو کار چې دی نو برابر دی نو دا هغه خبرې دي موږ به نورو مریضانو سره خبرې کوو چې کومې موږ بار کوو په شروعات کې مې وکړلې چې اصل خبره دا ده چې اطمینان دی نو چې کم مریض وي هغه مطمئن وي هغه وایي چې یاره زما علاج وشو او زه ښه شوم ما ته الله تعالی شفا راکړه نو زه یم چې د دې نه غټ سند او د دې نه غټ سرټیفیکیټ د دې نه غټ تصدیق بل نشته دی زما خیال دی راځئ خبرې کوو نورو مریضانو سره السلام علیکم بابا څنګه یې ښې شکر دی خیر دی بالکل ټیک ټاک کوم ځای نه راغلی مومندونه ښه ضلع مومند نه راغلی دا سویم ځل دی د اول ځل دی دا دویم ځل دی څه تکلیف دی درته زړه بیماری ده نو څه فرق ته شو چې اول دې دوايي خوړلې وه واو ډېر فرق شوی تقریبا 50% فرق مې شوی 50% فرق ته شوی دی نو اوس بیا ډاکټر وکتلې که بس اوس په دې ګول ویې کتلم دوايي راته ولیکله ور مې کړه برجا نو ته وایې چې زما 50% فرق شوی دی والله رحم دی 50% فرق زما شوی دی او موږ مخکې ته خبر هم نه وو بیا پر ریډیو باندې د سید عادل پروګرام کوي ما ته بله پیره چې دوايي یې وړله نو بیا مې ورته فون وکړ مال چې خپل ایماندارۍ سره خبره کوه چې یاره نشه خو ورکې نشته نو هغه راته ویل چې نه نشه نشته دی مال چې نشه نشته دی نو بیا خو زما ډېره ګزاره شوې ده
بس الحمدلله الحمدلله. تقریبا چې 15 ورځو دوايي راکړې وه او د هغې نه 45 ورځې بعد زه رالم. که نشه پکې وی نو بیا خو به دا 30 ورځې ما ته تکلیف وکړ، نو ما ته تکلیف نه و، کم و، تقریبا 50% کم شوی دی. الله تعالی دې شفا درکړي مکمله. امین امین امین. سره بلم یو حاجي صاحب ناست دی. څنګه یې ښه حاجي صاحب جوړ؟ بالکل. کوم ځای نه راغلی؟ جی رستم نه راغلی یو خو په دې ریډیو به دغه کېدو نو زه یم په ځای کو جو نن رالو دا موبایل دل دی نو ښه ګرځېدلی یم ښه خو علاج او ښېګړه مې نه ده شوې. زما دغه اپریشن و هغه مور یې ورته نه وایي نو هغه ما نه کاو پېښور کې او بس خدای کړه صبر کوو لکه ځان چې والی داسې عالم را باندې پیښ شي نو جورادو به خدای به زمونږ ښېګړه وکړي انشاءالله. هم یقین دی امید که هغې کې خراب شو نو جي ګرانه وي نه اپریشن نه ما لکه زه چې را تښتېدلی یم اپریشن نه راتښتېدلی. او جي نو دلته دې انشاءالله مونږ به دا دعا کوو چې الله تعالی دلته شفا درکړي. منم زما ړم دا غواړي نو چې څه یو ځای دې ړی که نه نو هغه شی به ګټئ نو هغه به تا ته لوټه شي او نو امید لرو چې خدای به دا دوایي په ما ښه راولي او راځم به او که خیري ډېره مهرباني. کومې خبرې چې مونږ همیشه بار بار کوو هغه دا دي چې هغه یو بیمار تاسو خپل ولیدو چې هغه وایي چې زما د زړه بیماري ده او زه 50% ټیک شوی یم. هغه پکې ایکسټرا دا خبره هم وکړله چې لکه که دې کې نشه وې نو 15 ورځې خو ما دوایي وخوړله نو دا 30 ورځې چې کوم دی زه بیا هم نه راغلم زما 45 ورځې وشوې چې زه اوس راغلی یم نو هغه وایي چې دا 30 ورځې بیا زه ولې ټیک وم. نو دا هغه اطمینان دی، هغه د خلکو وینا ده، هغه حقیقت دی چې هغه هیڅوک هم نشي رد کولی. دې ملګري ته خو قرآن شریف هم میلاو شوی دی او د کوم ځای نه راغلی نوم دې څه دی؟ جی زه خو د خپل تره سره راغلی یم، د رستم نه راغلی یم. دا تاسو چې انټرویو واغسته دا زموږ تره دی، د پلار په ځای مشر هم د زامن په بار دي، نوکران دي. زموږ چوټي و کلي کې و دیم دلته راوستلو او ستاسو په وجه باندې موږ دی لرالو. ستاسو دا چینل موږ اکثر ګورو نو د ډاکټر عادل صاحب ډېر صفت کېده نو نن هم دله راوستلو او دلته موږ وکتل ډېر ښکلی پروګرام دی. یو خاص هغه د دروغو هغه صفت کولی او دلته ماحول هم ډېر ښکلی د ناستې پاستې ځای د سټور دوایانو ډاکټر صاحب زموږ د مریض له به خپله بره روغه تو چیکاپ یې وله وکړو نو الله دې د کاروبار نور هم د ډاکټر صاحب د الله موږ دوا ده چې الله دې کامیاب کړي. دا قرآن مجید عالم به شکرانه کې راکړو چې تاسو پکې سبق وایې زموږ به پکې ښېګړه کېږي که نه. ویلکم بیک. مریضان لا پاتې دي هغوی سره خبره اترې کوو. درته ووایه بابا د کوم ځای نه راغلی او نوم دې څه دی؟ زما نوم دی جی ګل محمد خان تیمرګل نه راغلی. څه تکلیف دی درته؟ دا د زنګنانو باندې زمونږ درد دی جی او دا د سیم ځل دی چې دلته راځي؟ دا څلورمه پیره ده انشاءالله چې رالم. نو څه فرق تی کېږي؟ بس انشاءالله ځکه خو را روان چې څه لږ ګزاره شروع شوې ده جی. او جی نو اوس یې لکه هغه تکلیف دومره نشته لکه څنګه دی چې مخکې و؟ بس لږه لږه ګزاره هم شوې ده. او جی او جی بالکل. لکه دا ملګری وایي چې زه چې کوم یم په څلورم ځل باندې راغلی یم او زما ډېره زیاته ګزاره شوې ده ځکه چې کوم دی که نه زه دا وجه ده چې زه بیا هم راغلی او بیا هم راځم. راځئ موږ سره نور هم مریضان ستا هغوی سره خبرې کوو. دلته موږ سره بل هم یو بابا ولاړ. دا راته ووایه چې نوم دې څه دی او د کوم ځای نه راغلی؟ السلام علیکم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه سنګاونه راغلی یم، ضلع مردان کاټلنګ سره تعلق لرم او اورو خو زه چې زه صرف د بیمارۍ علاج له خدای که دومره راغلی یم، دې ځای کتلو له راغلی ما چې دې ځای ته وکت ما هم شپېته اویا کاله عمر تېر که داسې سکون او داسې رحمت قسم دی که ما په یو هسپتال کې لیدلی کنی دا ټول خلک دی وګوره لیټرین ته وګوره دنیا مخلوق ته رش پکې نشته بورش نشته شور نشته ښځې خاموش یو خاموشي ده پکې. نو او زه چې د دې حساب کتاب ته ګورم دا دی چې کومې پیسې لیده خو د دې ځای د خرچې هم نه کېږي. بس دا د الله رحمتونه دي سر ته رسي الله دې وله نور هم دغسې توفیق ورکړي. بل جي په مردان کې مې دا ښځه بولې وه ډاکټر له نو هغه زما نه 1500 روپۍ پیس واغست. یو 20 ورځې پس بیا سې مردان ته راغلي و تاریخ خو را کړی وی په دې به راشي چې بیا وله ورغلم ډاکټر نه و پرمیسۍ والا نه هغه سره مې ګپ لګوم مې کلیواله سبا زه به بیا راځم. ډاکټر زما نه یو پیره 1500 روپۍ پیس اخیستې تا خو دوایي زه ته قسم خورم که چوانې اثر یې کړې
اوس بیا به صحیح حساب وي چې بیا به 1500 روپۍ راکوي نو ما د دې نه ښه نه جواري پې د سره وکم د ظالم بچو بھائی یو پیره دي چیټ راکړو دا دوباره پیس سبا ته زمانه په کومه طریقه دلته کې خو شکر الحمدلله نه دا شیزونه شته کني دا ټول خلک ولاړ ما خو په خپل بیا کاله کې داسې هسپتال کې لیدلې د سړي زوی بل نشته په پاکستان کې او لکه دله خدای دی ول نو ما سره وختین غو په لګو زه خو چې دی لګ ته ګورم دا د نه منلو کار دی او دله خدای همت ورکړي چې دا څنګه سر ترسي او الله دی ول نورم امين الله تعالی دې ستا مریض سم شفا ورکړي موږ دعا کوو امين الله دې ټول له شفا ورکړي دلته یو بل ملګری موږ سره ولاړ دی السلام علیکم څنګه یې ښه جوړې کم ځای نه راغلی او نوم دې څه دی چې درې نه راغلی یم کور والے مې شوګر دی دا مې څلورم ځل دی شکر الحمدلله چې ډېره ورسره ښه ده او شکر دی ډېره گزاره کړې فرق شوی دی ډېر غټ پرخ یې کړی ډېر غټ پرخ دا دې څلورم ځل دی چې څلورم ځل دی جی اوس ډېره ښه ده هغه انګریزي دوايانې چې اوس خوري نو په میدې ډډ راځي هغه بیخي ختمې کړي او بس دا ټوټل دوايانې چې کمې دا راکوي هغه استعمالو او د هغې سره ډېره صحت یې هم اوس ښه دی او دا زړه دړکن هغه هم ختم شو او شکر الحمدلله چې ډېره ښه ده زړه دړکنې ختم نه شو معمول ته راغی چې کوم به زیات به شو چې بس ستړی کېده ستړی کېوالی ختم شو اوس که 2 میله هم لاړی شي نو تکلیف نشته مخکې چې به تقریبا دومره لاړه دي یو 100 پرلانګه نو بیا به کېناسته ستړي به شوه نو بس هغې سره اوس خیر شکر دی دې دوایانو سره ډېره ښه ده او الله تعالی دې دله ډېر ژوند ورکړي چې زموږ د غریبانانو پیسې هم دومره نه دي جي دغه 2200-2300 روپۍ هېڅ هم نه دي په پیره پیره زموږ نه علي موږ چې بل ځای ته لاړ شو سرکاري انګریزي دوایانو نو د 100 روپو نه کم نه راځو فیسونه پکې نور ټیسټونه پکې نه ایکسرې شته دلته یو ټیسټ کې 100 روپۍ علي د وینې ټیسټ وکړي او شوګر سیوا دی کم دی 100 روپۍ دي نو شکر دی ښه پې خوشحالي و ښه وله راځو ښه په دغه باندې او اوس ډېره ښه ده الحمدلله دلته موږ سره بل هم یو کس ولاړ دی خپل بیمارۍ که بل څوک دې راوستي دي ما زنانه راوستې دي چې د لونخوړ جنګۍ نه راغلی یم او په لومبي ځل باندې راغلی یم په دې ریډیو باندې مې اورېدلي وه نو بس زه م اوس دلته کې راغلم جدي له بس لګیا دي څه دوایي موایي او دغه ما وله وکړله خو جي ډېرې زیاتې کمې پیسې اخلي او په صفت باندې نه وایي وه ډېر خلک یې صفت کوي خو چې دلته کې رالو هم ولیدل نو زمونږ هم یقین وشوه او د ماحول ته مو وکتل د ماحول هم ډېر زیات خوښ شوه ماشاءالله هاي ته د کوم ځای نه راغلی ځوانه څه تکلیف ته خپل دی که بل بیمار دی راوستي زه مې اتره ونه کېږم راوستی جلبۍ نه راغلی و توډرې جلبۍ نه راغلی و هم ډېر ډاکټران ما وګرځولو خو هغسې فرق ونه شو خپل هم بیمار دی کور والی هم دی نو دا ځای دا چا خولی و ډېر په دغه باندې که نه چې یاره دا شان نوی دغه کړه شوی دی کال نیمه کېږي هلته لاړ شي انشاءالله الله به سره دغه وکړي دلته چې راغو نو واقعي تاسو ملاقات درو کې دلته راغی او موږ هم چې ماحول وکتو نو ډېر مطمئن چې انشاءالله کار به زموږ کېږي اګر چې روی شو انشاءالله نه زموږ مریضان ډېر وي بل چا سړی بل چا له ووایي نو چې بل چا سړی مې صدقه جاریه ده چې دا هم ورسره دغه وشي نو انشاءالله الله دې دل هم صحت او دغه ورکړي چې الله دې جن ورکړي چې دغه شان عوامو خدمت کوي او الله دې پکې برکت واچوي بابا څنګه ته ښه د کوم ځای نه راغلی د اتیانو نه ښه اتیانو نه دا څه تکلیف دی درته جمعیت اعظم بندې شوی وي او اوس یې امداد پیپ کړی دی دا هم په 2000 ځل راغلی چې راټر سا وړو کړي نو پته به ولګي اوس خو مخکې تاسو ته څه نه شي ویلی نو دا دویم ځل دی چې دوايي دې وخوړه مخکې د فرق شوی و فرق خو پکې ډېر و چې راته چې داسې زرې زرې به پکې ځي که نه نو بس هغه زرې زرې روانې اوس ګزاره شوې ده په الټرساونډ هم اوس نه دی کړی ته د کوم ځای نه راغلی حاجي صاحب السلام علیکم جی د دې ګدون نه راغلم جی ګدون منګل چای نه جی سویم ځل دی چې راغلی زما دا لومبی ځل دی جی خو ما ډېر زیات وګرځېدم جی ما نه 5-6 لاک روپۍ لګېدلي بالکل کور مو ورار ته مې خرڅ کړي جي او هېڅ قسم دغه ونه شو جي څه تکلیف دی درته او د وړو دغې د کور والا مې سوی دی جي ما ته ملا تکلیف دی جي انشاءالله چې اوس په ډېر زیات دغه دی جي ښکلی ځای دی جي او ډېر ښه هسپتال دی او ډېر ښه ماحول دی جي الله پاک دې ته ټول عمر کامیاب کړي برکت پکې دی برکت الله پاک دې پکې برکت واچوي جي دلته موږ سره یو بل حاجي صاحب هم ولاړ دی السلام علیکم څنګه یې ښه جوړې نوم دې څه دی د خیره څه مقبلن د دې علاقې د خلکو ډېر ښکلي ښکلي نومونه دي یار دا څه وجه ده بس دا ستا دعاګانې دي
او د مشرانو د سوات نه راغلی سوات نه راغلی او د سواتیانو خو مخ کلی نمونه دي څه تکلیف دی درته په سیم ځل راغلی سر موږ درې ځله نه راوستي اولنې ځل مې راځي خو په سوات کې مې ډېر علاج وکړ ډاکټرانو یو سړی مې پرې نه خورو خدا په دې خیبر ټي وي باندې مې وکاته دي چې الله تعالی به د خلکو ډېرې صفا وکړه نه پاک وجوان زم دلته کې رالم زم کېدای زما خدای پاک شفا وکړي سره زمونږ پروګرام دې کتلی په خیبر ستاسو پروګرام مې کتلی سره او یا دلته موږ سره نور هم ملګري شته هغوی سره خبرې اترې کوو ده سره خو مې وکړلې راشه که نه هلکه ته ولې برابر ولاړې ښه د کوم ځای نه راغلې درګۍ نه راغلی جي او جي نو څه تکلیف دی د خپل سړی یم د تروټ زوی یم د هغه راغلی یو بس ډاکټر ځای چې چا دی هغې ته راغلي او جي هغه مو د خدای الزام هم دی چې تروټ زامن راولي ښه ته هسې راغلی او جي هسې راغلی تا سره بیا خبرې نه کوو دلته بل موږ سره یو ځوان ولاړ دی السلام علیکم څنګه یې ښې جوړ یې د کوم ځای نه راغلی او نوم دې څه دی زما جي سلطان غفور نوم دی کاټلنګ اوسېدونکی یم کاټلنګ خو زموږ سره دوه درې کسان هم دي هغه هم د کاټلنګ دي نامي ګرامي کسان دي زموږ په خیبر کې یو حسن خان دی یو عدنان جان دی دا هم د کاټلنګ دي ښه څه تکلیف دی درته زما جي د مخرو باندې غوښه وه د کمپلیکس ته تللی وم هغوی راته بیا اپریشن ولیکه نو د هغې ځای نه خو راوتښتېدي وو دلته درېیمه پیره د علاج راځم الحمدلله ډېره ګزاره مو شوې ده ګزاره دې شوې ده ډېره الحمدلله اپریشن نه چې راتښتېدلې وې ته وایې چې دا مې ښه فیصله کړې وه د اپریشن نه بغیر د ګزاره الحمدلله ډېره ګزاره مو شوله څه کاروبار کوې زه خپله جي د کرش پلانټ مکینه کې کرش پلانټ کې مکینه کې پلانټ کې مکینه کې ښه الله تعالی دې شفا درکړي موږ به دعا درته کوو چې ته وایې چې زما فرق شوی دی دا غټه خبره ده چې سړی علاج وشي او چې یو داسې وي چې د سړی وخت هم ضایع شي پیسې هم ضایع شي او علاج هم نه وشي نو هغه بیا ډېره لکه د افسوس خبره ده او بلکې زه وایم چې هغه اردو کې ورته وایي چې رونے کا مقام او بیا چې که د سړي پیسې هم لاړې شي وخت هم ضایع شي او علاج هم وشي هغه مقصد یې پوره شي نو دا غټه خبره ده لویه خبره ده زما خیال داسې دی دلته موږ سره نور هم کسان ولاړ دي هغوی سره به هم خبرې اترې وکړو راځه دلته یو بل کس ناست دی موږ سره حاجي صاحب السلام علیکم ته څه ښې جوړې ټیک ټاک خیر خیریت دی کوم ځای نه راغلی جی من جمال ګړی سنټر نه راغلی جی خپل څه تکلیف دی درته نه زمونږ چاچي د هغوی لږ څه مسله ده ورته هغې له راغلي ده باوجي نو دا د سویم ځل دی شره دلته جي په لومړي ځل رالو خو د ماحول نه جي ډېر متاثره شو او جی دا سید عادل صاحب هم ولیدو جي ډېر عجز طبیعت انسان دی زما خو جي صحیح خبره کوم ډېر تابې ته پرېوتو جي واو او بل د سنو خالی ځکه نه د خلکو د ماحول نه پته لګي که نه چې الله پاک په لاس کې شفا ایښې ده جي ښه دلته موږ سره بل ملګری ولاړ دی دا راته ووایه چې نوم دې څه دی او د کوم ځای نه راغلی نوم مې شوسین دی او دیر نه راغلی دیر نه راغلی ښه دیر خو لرې دی دلته نه بلکل دیر لرې دی او دا د سیم ځل دی دا دویم ځل دی دویم ځل دویم ځل دی نو په لومبي ځل تکلیف څه دی درته او په لومبي ځل نه اوس فرق شوی دی او پره خو ډېر شوی ځکه چې د خپه کې درد نو اوس شکر دی ډېر ښه شوی دی ورسره او نو ګزاره ډېره زیاته کړې ده نو شکر الحمدلله بس موږ ته درې څلور پیرې یادې کړي وو چې درې څلور پیرې راغلې بس ختم به یې درد ته په دویم ځل ته وایې چې زه راغلی یم ډېر فرق مې شوی دی او ډېر فرق شوی دی اوس ډېر زیات او ته څه کاروبار کوې زه خو د شټرینګ کار کوم د کار هم سخت دی یار او که نه کار هم سخت دی ښه دا راته ووایه چې د دې هسپتال د دې ډاکټرانو دا نورو خلکو رویه څنګه وه ښه وه یاره مونږ خو چې راځو نو دغه خو ښه دی ځکه چې ډاکټران هم ښه دي او نور هم چوپه چوپیا هېڅ دونه دغه څه پکې نشته که نه او پیسې کمې وي پیسې خو کمې د نور په نسبت باندې څو پیرې مونږ نور ډاکټرانو لاړو چا به 5000 اخیستې چا به 6000 اخیستې داسې ټایم به کېږي چې 10000 هم اخیستې دلته چې رازو نو یا 2000 او یا 1800 یا دغه دي او پیسې خو دلته کمې دي ځکه چې دونه دغه پکې نشته دي همیشه مونږ تاسو ته یوه خبره په ګوته کوو هغه دا ده چې دوی چې کوم دی په دې هسپتال کې په باقاعده توګه باندې دسترخوان باندې روټۍ هم ورکوي او روټۍ نه صرف دا چې مریضانو ته یې ورکوي بلکې هغو کسانو ته یې هم ورکوي چې د مریض سره راغلی وي ډرایور وي یا تیمردار وي مریض یې راوستی وي د چا بابا وي د چا رور وي د چا بچي وي هغه دسترخوان چې کوم دی که نه زما کیمرامین به تاسو ته په ګوته کړي هغه دوی اوس برابروي او تاسو کتلی شئ چې دلته به اوس په باقاعده توګه باندې د روټۍ چې کوم انتظام دی هغه به کولی شي روټۍ به بیمارانو ته ورکولی شي
او بیمارانو سره چې څومره تیماردار دي هغوی ته به هم روټۍ ورکوي. او بیا په دې روټۍ کې غټه خبره دا ده چې یو دوی پکې د زمزم اوبه اچوي، یوه بل سید عادل مور بیبي چې کومه ده هغه په قرآن چې کوم آیاتونه دي آیات مقدسه چې دي هغه هم پې وایي. نو ظاهره خبره ده چې برکت پې خامخا وي چې زمزم وي پکې او آیات مقدسه پې دم کېږي پې چوف کېږي، د هغې برکت په خامخا وي. تاسو کتلی شئ چې دا خلک یې راوغوښتل او دوی ته وویل چې بای تاسو راځئ روټۍ ته. دا خلک راغلل، اوس په روټۍ خوري د خیره سره. او په دې روټۍ کې دا خبره هم ده چې دا هم نشته چې به یو پلیټ میلاو شو بس بیا چې کوم دی پکې تازه کول نه وي، بلکې چې څومره خوړی شي تاسو خوړلی شئ. دې نه ما سوا مونږ ته په خپله سید عادل ویلي وو چې دا روډ چې کوم دی که نه دا د سوات د ملکنډ روډ دی او د تخبهي نه چې کوم راځي مین روډ دی، په دې باندې د هسپتال دی. د مونږ ته ان کیمره دا ویلي وو چې که داسې څوک وي په دې خوا او شا کې چې هغه تخبهي ته راغلي وي او د روټۍ پیسې نه وي ورسره، هغه هم دلته راتلی شي او راځي هم. او بیا هغه ډرایوران چې ځي راځي هغه هم راتللی شي، دوی ته به ښه زبردسته روټۍ میلاویږي. ضروري نه ده چې دی د خامخا مریض راولي هسپتال ته، بیمار دی راولي، بیمار سره چې راځي روټۍ به ورته میلاویږي نه. دی وایي چې هسې په دې لار باندې تېرېږي. زما کیمرامین به تاسو ته وښیي چې دا مین روډ دی که نه. نو د سید عادل دا هم وینا ده، موږ به تاسو ته د روډ وښیو چې په دې مین روډ باندې چې څومره ګاډي تېرېږي یا چې کم دي که نه داسې خلک پیدل تیریږي. مونږ به تاسو ته دا روډ وښیو که نه. هغه هم کولی شي چې دې هسپتال ته راشي او دلته دوی ته روټۍ میلاو شي. دا مین روډ دی که نه او ډبل روډ دی. زما کیمرامین به تاسو ته په ګوته کې. نو سید عادل وایي چې په دې روډ باندې چې څوک تیریږي هغه که پیدل تیریږي که په ګاډي کې تیریږي نو هغه کولی شي چې دې هسپتال ته راننوځي د دې مین روډ نه. هغه که دې طرف نه راځي او که په هغې طرف باندې راځي، که ملکنډ ته ځي که مردان ته ځي، او هغه کولی شي چې راشي دلته. همدا سید عادل هسپتال ګوره دا دسترخوان هم د دې مین روډ نه هم ښکاري چې دسترخوان لګول شوی دی او هغو کسانو ته پکې روټۍ ورکول کېږي. څوک چې دې هسپتال ته راشي ضروري نه ده چې هغه به د بیمار سره راځي. نو یقینا چې ځینې خبرې داسې وي چې هغه د الله تعالی د ذات سره تړلې وي او په هغې کې د انسان وس او عقل سوچ او فکر نه رسیږي. یقینا چې سید عادل مونږ ته ان کیمره دا خبره وکړه چې ما ته خپله هم پته نه لګي چې د انتظام الله تعالی څنګه کوي او ما په دې ټول کار باندې څنګه سرته رسوي. یقینا چې ګران کار دی. لکه دومره مریضان د ورځې راځي چې مونږ نمبر وګورو 700-800 خو مونږ ته کله کله نمبر چې وینو 700-800 کسان چې مونږ نمبر وګورو کېدای شي هغې نه پس هم نور نمبر ورکړي وي، هغې نه مخکې به هم خامخا نمبر ورکړي. نو دومره مریضان ته لکه صرف دعا سلام هم ګران دي. بیا هغوی ته د علاج سهولیات ورکول، بیا په وخت ورکول او بیا هغوی سره ښه رویه ساتل او بیا هغې ته روټۍ ورکول. یقینا چې دا داسې خبرې دي چې دا ډېره سټیمنا غواړي، ډېره حوصله غواړي او دا حوصله مونږ چې لیدلې ده نو په سید عادل کې مې لیدلې ده چې دې سهار راپاسي. زه کله کله سوچ کوم چې د شپې به د ده د خپې څومره خوږي یا دا ټوله ورځ په منډو باندې تېره کړي. نو راځئ بیا به خبرې کوو د سید عادل سره چې دې نور څه وایي، نوي یې څه کړي دي او نن ورځ یې څنګه تېره کړه او کم سهولیات ورکوي. هغه خبره خو تاسو واورېدلې. نو نورې خبرې به د سید عادل سره کوو. راځئ په شروع کې هم د سید عادل سره خبرې کړې، په د آخره کې به د سید عادل سره خبره ترې وکړو. اول دا راته ووایه چې یار زه دې وګورم مونږ چې د 2-3 غنټې تا سره تېرې کړو نو ډېر ستړي شو. نو ته ستړی کېږې نه؟ نو بسم الله الرحمن الرحیم. ستړي کېدل خو دا دی چې د خدمت ترې دا مزه ورکوي سړي له. او الحمدلله اوس چې پروګرام موږ دغه کوو بیا د شپې موږ بشام ته ځو. د خالی په ورځ باندې زموږ هلته وپېډې وي نو بیا هلته بشام ته ځان رسوو. نو ستړي کېدل خو بارر ذکر لري چې دا خدمت دی او خدمت رانه خوند راکوي. یوازې زه نه، زموږ چې څومره سټاف دی د غرمې ډوډۍ اکثر دوی هم نه خوري. ډاکټران صاحبان شو یا زموږ د نورې خویندې شوې، سسټرانې شو یا ورکران شو، شاګردان شو، الحمدلله زموږ ډوډۍ څه پروا نه ځکه دا خدمت دی او خدمت هغوی په خپله وایي چې موږ له مزه راکوي. ما سره په دې فون کې یو ایپ دی که نه، په دې فون کې ما سره یو ایپ دی، په هغې کې چې ته څومره سټیپ اخلې که نه نو هغه تا ته وښیي او
بیا تا څومره کیلومیټره سفر وکړو هغه درته وښایي او ته څومره سړیو باندې وختې پوړۍ باندې وختې هغه درته وښایي نو هغه ما سره وي دا که آف وي بیا هم هغه ایپ کار کوي نو زه چونکې واک ډېر کوم مازین چې غټ نه شم خامخا او ویل کېږي داسې چې یو ډېر غټ سړی یو مونږ سره هم شته چې نوم یې نه اخلم یو ډېر غټ سړی ګڼي بیا به یې درته وښیم چلو را دې شي چې درته ویې ښیم راشه یو داسې سړی و یا په دنه لږ ډېر غټ و دا زموږ ډرایور دی اورنګزیب بھائی د ده په شان یو سړی وی دا چې دا وزن په مشین ودرېدو نو ستنې ماته شوه نو ځین چې که دا ایپ څه په دې خپل موبایل کې واچوې نو ځین چې کیدای شي چې هغه ایپ بالکل ستړی شي او یا کرپټ شي څه خیال دی بالکل هم داسې ده جي ځکه چې زموږ منډه ډېره ده زموږ میلمنو ته ځان رسول دي مریضانو ته ځکه مریضان خو ته نور ویلي دي نو هلته علاجونه نه شي دلته میلمانه وایم میلمنو ته ځان رسول دي بیا د هغوی د دوايانو بیا د هغوی د خوراک څښاک دلته د اوبو پورې سیسټم الحمدلله د هر څه زه په خپله باندې مینج کوم او په خپله باندې دې نګراني کوم نو شکر الحمدلله دا چې آباد دی د خلکو دا ګڼه ګوڼه ده نو دا زموږ خپله نګراني ده زموږ هغه خلوص دی زموږ هغه جذبه ده زموږ هغه پاکې ارادې دي صفا نیت دی نو ځکه خو د بهر نه زه کله کله په ریډیو باندې وایم چې سید عادل هسپتال ګلافي رنګ دی او دې ګلافي رنګ دی چې زموږ مخالفین به دې روډ تېرېږي نو وایي دې مقبرې ته وګورئ هلکه وایي دې کې دا مقبره لږه وړه نه ده بله خبره دا چې دا سور رنګ چې دی که نه دا نمر راکاږي نمر راکاږي که دې کې کمال دا دی او سپین رنګ چې دی که نه دا نمر چې کوم دی که نه شړي د ځانه نو ته خو وایې چې دا خو الډي چې نمر مطلب اور نو دا خو به دا خلک بیا نور هم اور راکاږي چې دا ګوري نو د هغوی په سوچ باندې څنګه چې بې خبره وکړه چې د هغوی په سوچ باندې خو څوک پابندي نه شي لګولی او نه د چا په سوچ باندې پابندي لګېدی شي د هر سړي خپل سوچ دی د هر سړي خپل فکر دی زموږ دا سوچ دی چې موږ د خپلو خویندو د خپلو میندو خدمت وکړو زموږ دغه اراده ده زموږ دغه جذبه ده الحمدلله دغه خدمت په بنیاد باندې زموږ په بیشام کې هم کلینیک کولاو شه د خیره سره دغه شان په تیمرګره کې هم زموږ کلینیک دی دغه شان په تاخبای کې چې کوم دا د خیبر پښتونخوا د هومیوپیتیک د ټولو د لوی هسپتال دی بل وختي تاسو د طریقه کار خبره وکړه چې ستاسو او پی ډي په کومه ورځ وي یا څنګه چل وي زموږ درې واړه برانچونه که بیشام دی که تیمرګره ده که تاخبای ده الحمدلله سهار د 9 بجو نه والې تر مازدیګر 4 بجو پورې دا کولاو وي او د هفتې هر ورځ کولاو وي صرف د اختر په ورځ چوټي وي بقایه زموږ چوټي نه دا خو زموږ د میډیا وال ډیوټي ده یار ستاسو اختر په ورځ هم چوټي نه وي ستاسو زموږ ډیوټي سیم ده ځکه چې زموږ چوټي نشته الحمدلله د هفتې 2 ورځې کولاو وي او هر ورځ زموږ مینوال هم دقسې ګڼه ګوڼه وي لکه دا اوس چې څنګه ده تاسو مهرباني مننه خوشحال اوسئ تاسو د سید عادل خبرې واورېدلې مونږ همیشه یو سیز فوکس کړی دی چې د هسپتال ته راغلي یو چې مونږ د مریضانو سره چې کله هم خبرې کړي دي نو موږ سره داسې مریضان میلاو شوي دي ټوټل چې هغه وایي چې زه په 2یم ځل راغلی یم زه په 3یم ځل راغلی یم او زه ټیک شوی یم نو چې ټیک شو نو د دې هسپتال خو مقصد دا دی چې ټیک کېدل شفا علاج د دې مقصد دا دی نو څوک چې کوم مقصد دپاره راغلی وي چې هغه مقصد یې پوره شي نو دا څومره لویه خبره ده بلکې نقصان خبره خو دا ده چې ته یو ډاکټر ته ورځې ټایم هم ضایع کوې پیسې هم ضایع کوې وخت هم ضایع کوې ځان هم ضایع کوې دا ټول ستړي کوې هم او بیا دې هم علاج ونه شي نو دا څومره د افسوس خبره ده خو که ته راشې دلته علاج دې وشي پیسې دې هم دومره نه شي لاړې لکه څومره چې په نور هسپتالونو کې څنګه ټاکټیک کول کوي پیسې دې هم دومره نه شي لاړې او ښه وید ریسپیکټ در سره سټاف هم میلاو شي روټۍ هم درته میلاو شي د دوی توجه هم درته میلاو شي برپور او بیا تا ته علاج هم میلاو شي نو دا څومره لویه خبره ده او زمونږ د خیبر مقصد دا دی چې تاسو ته یو ښه ګایډلاین درکړو او هغه مونږ همیشه درکړی دی همیشه مو تاسو ته اپروچ کړی دی ښه څیز مو درته راوړی دی ښه مشوره مو درکړې ده د ډېر لوی او غټ او سپین نیت سره زمونږ د دې پروګرام وخت چې دی هغه خپلې پای ته ورسېدو بل ځل مې په نوي سوچ په نوي خیال بل ځای ته هم بوځم په بل پروګرام کې خو په دې پروګرام کې به مې بیا دې ته راولم او د صحت خبرې به کوو د علاج خبرې به کوو نو خبره دا ده چې اوس په خپل قربا رشید آفاق ته اجازت ورکوي په لوی او عظیم الله مسپارم د الله په امان